هر څو چې پاگل سم خپل دیار په کانو نولم هر څو چې پاگل سم خپل دیار په کانو نولم نولم بس نولم خپل شار په کانو نولم مانو کوي ستلو هوډ بری شیطانان ولم مانو کوي ستلو هوډ بری شیطانان ولم هغه در رحمان بابا مزار په کانو نولم نولم بس نولم خپل شار په کانو نولم پام کوم چاړه به د خپل ورور پر غاړه نه ایږدم پام کوم چاړه به د خپل ورور پر غاړه نه ایږدم نن د بل په خوله خپل ورېندار په کانو نولم نولم بس نولم خپل شار په کانو نولم زنو که څوک ولم خو رکب به پر سر ولم زنو که څوک ولم خو رکب به پر سر ولم هغه ژړ کابل او کندهار په کانو نولم نولم بس نولم خپل شار په کانو نولم ولاړ دیسی شیدا دغه یو سر دی بس په دار دیسی ولاړ دیسی شیدا دغه یو سر دی بس په دار دیسی خپل شوونځي جماعت اثار په کانو نولم نولم بس نولم خپل شار په کانو نولم هر څو چې پاگل سم خپل دیار په کانو نولم نولم بس نولم خپل شار په کانو نولم.